ووایه کنه د خری خور صبر ته ویل غواړي. ګایز مې اتنی سندر و مې کیا کړم. بس هر څه کوه خو د ډیبرې د مخر څه و په دې خلکو. خب بری وایه کنه صبر ته ویل غواړي نور مخکې. هیچې د چا ښایسته میړه وي چې کور ته راشي او درته ووایي چې ښځې زه راغ چې درته ووایي چې خپې اسمان ته کوه او دا غټ غټ بازو ور منډل. ما په خېټه درد ولې غول درغلي څه. خ بس دا خبرې پرېږده خو نور به راته څه وي. مینوال راشي کنه اسی د علی شا مور چې د دې غوا مطلب څه دی. خ خري اوس راته دا ووایه چې توتي ګل باره کې دې څه خیال دی. ਸਭ ਪੈਂਬਰਾਂ ਨੂੰ ਚੈਲੰਜ ਹੈਗਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਸਤੀ ਚੀਜ਼ ਕਿਹੜੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੇ ਖੁਸਤਾ ਸੁਪਸ਼ਨ ਜੀ ਨਾ ਕਈ ਦੇ ਟੋਲੋ ਨਜ਼ੀਅਤ ਤਰਦਾ ਸੂੜੀ ਸਸਤੇ ਵਰ ਕਈ ਨੋ।